چلو نا کم نشتا او زیاد کړی دی خلقو شپږ دېرش چا کړی دی چا یو څلوېښت کړی دی دا زیاتي نفلونه یې ورسره حساب کړي دي د جمع چې ما څومره لیدلی دی په شام کې په مصر کې په حرمینو کې نو ټول شل رکعاته کوي دې مسله کې ابن حمام خطا شوی دی فتح القدیر کې هغه وایي 8 رکعات سنت مؤکد دي او دا 12 سنت زوائد دي لکه دا د عمر صاحب نو ټول بحر الرائق ته رد کړی دی چې دا دې څه ویلی دی نو د ابن حمام شاذ مسلکونه دی نو هغه ته سنت مؤکد ګڼي او دا 12 سنت زوائد دا خلفاء راشدینو کړي دي او اته نبي کړي او ما ته وی د حضور عادت په صحیح حدیث کې نه راغلی وخت ذکر او دغه احتمال دی چې لومبي کې وخت لږه غشتی دی نو مونځ یې کم کړی دی په ذهن کې لږ وخت زیاته غشتی دی مونځ یې زیات دا څه غوږ دی که پوه اوس که څوک تپوس کړي نو چېرته راکړي او که جواب پکې راغلی نو بیا پرېږده چې سبق وایي عمر فاروق ترمذی څوک مني که نه مني ترمذی کې وګورئ چې دروغ وایي که رښتیا دا خو تراوح سره تعلق نه لري ما خو ته وایي چې عمر صاحب نه دي کړی نو چا وکړه دا شل چا څوک په شخصیت نو جواب پکې راغی که نه وګم دی که پوزه دا کل بدعت ضلالہ نقیص خدا نہ ہے کہ بعض البدعت لیس بضلالہ دا موجب کلیہ دا نو ہر بدعت ضلالت ہے دا کل افرادی دے ہاں لغی غلط ثابت کر دے عکس علیکم بسنت قسطلانی ہوئی دا معمول بیہی دی ٹول امت تھی ابن ماجی او پڑو مصنف ابن شیبہ و مصنف عبدالرزاق وغیرہ کے راغلہ جابر ابن عباس حدیثین دور کی یو راوی راغلہ متکلم فی بسم اللہ الرحمن الرحیم باب فضل لیلۃ القدر وقول اللہ بغیر تراوح روزہ کیږي ها تراویح خو سنت دی انا انزلناه فی لیلۃ لیلۃ القدر بیان نه تکړو په کتاب الایمان قدر وی تعظیم تا دا تعظیم شپاله قدر تنگی ته وی علم تنگ دی ارشاد نه معلوم قدر تقدیر د خلائق او توي په دغه شپه تقدیر د خلائق کیږي کله بعض مولیانو نه خلک ټول کار کې ګرځي او سیدا چې رمضان کې دا او د رمضان پر وختو اشارو کې او په اشارو کې پاوتارو کې د پناه تکي اماته قرآن شریف په صورت کې ان انزلناه کې دوه نه اشارتن معلومیږي چې دا وشتمه رمضان یو خدا چې دا کلمې د ان انزلناه دا 10 کلمې دي او د وشتمه کې هيا حتی مطلع الفجر هي راغله هي دقه شپه نو په ویشتم عدد کې راغله دیم د لیلۃ القدر حروف چې دي نه دي لام ی لام ت الف لام قاف دال ر او درې ځله دا په صورت کې ذکر دی ان انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر نه چې په درې کړو نو څه جوړیږي او یې څه جوړیږي دا څه وی عالمان نو اکثر عالمان پدیوی چی ویشتم اشپد و لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر الى آخره وقال المولین تبا كان في القرآن وما أدراك وقد أعلمه وقال وما يدريك فإنه لم
ذكر شكم وما أدرك الساعة متى تكون الساعة قريبة. وبه قال حدثنا علي بن عبد فخرج سبيحة عشرين رسلم پسبا روت سامانو میں لے گل اعتکاف نہ دے ختم کرے. ہاں دا یاد دارے اس بات ہے کہ راویان رد و بدل کے وقال اني اريد ليله یہ استمش پہ بے اعتکاف ارادہ اکڑا یہ استمش پچو کے نو لس پر برابری فمن كان يعتكف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سامانو نہ خلق دا سار نولی کی بسترے مسترے لیکن آئندہ شپخو بنی وما نرى في السماء قدرا الفجر شپب شو دا شلمی بطیر شو او یہ استمر روانا بوا نور جا الى مسکنہی کورتا بلا یعنی سامان دولے گا لیکن مقام سرود ورجع من شاء رجال الله وانه وقام شيء ما معنی پر تنظیم مبارک داخل ہے سب معلوم دا چې اجتماع شپکه ناسته کنه او دا درسته عشره تری تابیږي کدا چې کینه نه خو عشره نه د یو شپه لا وی قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا تبقى عربو کې دا قاعده چې شلو دي تیری شي کنه نو اخر نه حساب وي چې نه شپې پاتې شي هغه کې کاره نو نه شپه دا کم شپې نه پس پاتې کیږي یو استماع الله دا دیر اجتماع شپشو خامسة تبقالات دیر اجتماع شپشو کلا 24 وی 24 وقت پہ حسابی ویلے دے یا چی میاشت او کم دیر شی بے 24 دا میرے لکلی مون پا بورڈ کم یاد ساما قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا ونبي من لدن وعيكم قال آسی یعنی علم اوچت شو ہاں شپنا نو اوچتا کشپو چتا سیوین بے تلاش حکمی والے کئی علم اوچت شو اس رفعت بظاہر حلات شپل آڑا ختم شو شیعگان دا دی قائل دی کہ صحابہ جگر مار خلق اور لیلت القدر دا عید وجہ اللہ خدا حضور چلتا بسوخ آوئی ابیو یاسا یکون خیر لکم ولی ہوئی کل یو تکلیف سبب دا خیری لیکن کہ معلوم ہے قطن ماغش پر بے رونا ساتن نور بودو بے سخت یعنی قیام اللیل تا بیزان تیار کر یا لنگ سخت المعادا چی بیانو نبی اجتنابو کر شما طویلی اعتکاف درے قسم ہے ہاں یہ اعتکاف مسنون دے بل اعتکاف مستحب دے بل اعتکاف نظر دے اعتکاف مسنون دے رستو لسکی آگئی کے خپقفل روجہ رکھ اعتکاف مستحب دیتے ہو چار وقت راشی اعتکاف نیت کوا امام سے بھی جو شوارز نہ کم اعتکاف نہیں خود صاحبین و یو ساتن بھی آفت پا قول دا صاحبین اور درے میں اعتکاف نظر اہم یو شوارز نہ کم نہیں اور وہ جواب پکی خام خانی سے مسالہ سے ہر جماعت کے اعتکاف سے کم کی جمع کی گئی بعض علماء چونکہ خروج جمعی دا پارا نوائی نبیوی پا جامع مسجد کی بچی گی پا ترمیزی کی میلے اور بعض علماء اعتکاف خاص سے پا دقیق جامع آئین پورے اور مکہ مکرمہ و مدینہ پورے خدا سینہ دا بے پیرت گئی واعتكاف في المساجد كلها لقوله ولا تباشرون وانتم عاكفون في المساجد خليق التخصيص نذكر انا تلك حدود الله ولا تقربوها نص تعبين النقل ترويح آرام توي سلو ركعت بيقرن لك بآرامك انا فإنني من شاء هذا كم شيء عملا متواتر سنة تابع جتني متواترات و دا سند و دا رجالو نبحثنی اطول قطعی و صحیوی قرآن شریف سند کیا سرشتا یا قرآن شریف کی سوک دا سند تپوس کی یا صدا بیت اللہ شریف دا دے سند سوک واری چکم چیزن متواتری دا غیر دا سند نبحثنی متواتر دا تما سلور قسم غیلے متواتر بالاسناد متواتر بالطبقات متواتر بالتعامل لك اذان راغله اقامت راغله او پنځه وختونه دا راغله دې سند تاجد نه انا متواتر بالقدر المشترك انا وهي الليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافه دا الليلة سبا نبوته سامان بيله انا
قال من كان يتكلم معي فليتكلم. پس شپک یو اشتمه چې وته به د هغې په سبا د یو اشتمې په سبا خو به نه وته د شلمې به وته یعنې یو اشتمه شپه را روانه ده وقال لا يزني يزد في ماء وفيه سبيل هذا. اشتمه شپې په خټو کې سجده کړې ده. او باب نه الحاج ترجل المعتکف حیضه د معتکف سړي سر وینځلی شي او ږمنځولی شي لکه حضور مو او په خروج دخول کې اعتبار سر نه لري که خپو لري وبه قال حدثنا محمد بن اعتکاف لیلا د شپې اعتکاف راغلی کنه د عمر صاحب د شپې نظر کړو مخکې نه حضور ورته ویې زه وفوقه خو لیله چې ذکر د مراد ورسره نهارم دی ځکه چې یوم کله چې تعبیر په یوم سره کېږي خو د لفظ د حدیث ته کتلي چې لیلا راغلی باب الاعتکاف غير النبي قال حدثنا مسلم قال حدثنا مسئلہ کے خلاف تے کہ کافر پہ یو زمانہ دا کفر کی او نظر کری او بے اسلام روڑی بائی وفا ضروری رکھنا امام ابو حنیفہ و مالک کوئی نہ لیکن شرط دا یعنی قادی نشتا چی ایمان او دی نشتا لیکن چی عمر سے نظر پہ جاہلیت کی کرو منگوی دا خونہ معلومت چی جاہلیت زمانہ خوب دے پخفل کافر ہو کنا جاہلیت خدا فتح دا مکین مخلی زمانے تا ہوئے نو دے خوب مسلمان دے او کولی نشو لیکن غلبہ دا چاہا قال النبي صلى الله عليه وسلم قال كنت نظرت من جاهلیت جنابك خزم اعتکاف کولی چی پردہ نو کنا دا خیمی با بیان دا منگ زمانہ کی با پردے وے اس پردے ختم پردے بندی باب الاخفیت فی المسجد جماعت کے دا غوک یو دو ملیانی در تینمون نالم دے پی جانے من سر ولال پقیموں کی برا سرکینا پردوں کی ابھی بھی اعتکاف وہاں سے برا سا رکھنا ہم یخرج المعتکف لحوائجه الى باب المسجد دروازے پورے ہوتی شی اور دا حضور مبارک یو بی بیوہ آگے سر جماعت دروازے پورے ہوتا ورطوی زرزر سوالا رہے باب الاعتکاف دو صحابہ تیر شو اور ماسوتنو نبی کریم بی بی سر والا ہو بی بی خرو سک شو دی دوارو توی دیکھ بارا شو ویگوری دا سما خپل بیبیوا ناغوی سبحان اللہ سیب دا ان پدر کے سنر آزی لینا شیطان گوری دا سلی پر گونو کی ننوسی ایسے چیزر کی بلتقی اللہ شی دے با کافر شو ہے انا باب اعتکاف خروج النبی صلی اللہ علیہ وسلم تبیا سبا بسلم میں تو سامان دے لے گا لیکن بے خروج پاتی کی گی پھر پا سبا لاب کی خروج پاتے نشو بے خلص پورا کی گی نا قال حدثنا ولا بن وليد انه سمع قال فخرجنا سبيا بعشرين هذا مستعدم فحكم للطاهرو كده اعتكاف كولش يو بيدو اعتكاف كون ذا سر بيلان لتعليخ نزيرا وسري بينا كبتتلين وعي كبتلي باب زيارة المرأة زوجها في اعتكافه حضر اخبر خاون ملاقات تراتيشي ونزديكته بوتو كنار بنكي مالی دلی حالتا دا مدینه خزی براتی خاندان لبے ڈوڑے روڑے زان دفاع کولی سی آو لکه حضور مبارک دفاع اکڑا دا زاننا دو صحابو توی دے خوارا شے لگوری دا مخبل بیبیو دا دفاع فامن خرجن اعتکاف اند صبح سبا وقتی وطلی لکه چی سبا وقتی وزی نورز دا نپاتی یہ لفظ حدیث سے کتلی بھی عملاً تینے دے کتلے سنما کانا سبیعت اسلیم نقلنا متاعنا بار بار چرتا ہے کہ وہ تلی ندی سیلی گلی سنمانو نقلنا متاعنا یو حدیث بسو زیر اغلی یو دے کی بیو کمی بل دے کی بزیاتی علی بستا علم پا حدیث راضی کی پٹولو طریقو دے نظری کہ دام پکر اغلی دام نو نقلنا متاعنا سامان دن بولے دستار لیکن آئندہ شپا خبینی ما خام نوزی باور اعتکاف کی شوال کی میں اعتکاف کردی حضور یوزل اعتکاف مات کر نو دے پا شوال تو قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بی بی تے اجازت کرو بلے دا بل تپوسو کو نا بلے بے تپوسو کو دا سیدھی ویلا پلان کے ویٹھول لڑکے لیکن کیا چاہتے اجازت کولے ہو گئے پاتے کولے بے نورے خفا کے دے دام دنے کے دا وجہ نہ کلی دی سیالیم کرے دا یو بل سارا وزو کے خسیالی دے رہے
تمام دو ماشمان نقیر نچه وقت کل کم نبل انظر رامن لکی ماف کل کا ما دا خود طبیعت کسی حالی دا ما امرنا هذا عابد امره با من لم ير علمتا کبستاوان روجہ پا سنت اعتکاف کی یا پا نظر کی ویسوم کنیسی دا عمر سے باقی تشکی چاگو دا شپی نظر کرو نو ہمار توی دا نظر لیلہ ذکر دا خیوم دے مراد دے او دا خود ذکر نشتا چی روجہ ورطروا کنوا او دا لیلی دا لفظ دا معلوم کچی سوم نو ذکر چی لیلہ محل دا سوم ندے او دا حدیث دو پا یوم سر رس انا فاتك فليلة الليلة اعتكاف ندي يوم وليلة انا کالے چکم کال وفات کے ضد شل بزے اعتکاف کہ اعتکاف ارادی بیوزی لکہ حضور مبارک اوزل ارادہ کرے وفلا اعتکاف تنونا انچویلی لخیمے وی دانا چارا وی لرکے وی زمنکو انا ذکر سنت تے اعتکاف وهو الموضع به يسلم رأسه البيت للغسل وفي قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عائشة بن فقال حدثنا هو من زهري عن عائشة أنها كانت ترد النبي صلى الله عليه وسلم وهي حامل وهو معتكف من وجهه في طيبته ينالها رأسه بس ابو یو تب خیال کرے ہاں اس میں بعض بحثنا ناسنا روان والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه بسم الله الرحمن الرحيم امام بخاری دا ذکر داغا حادیثنا چی تعلق عبادات محضو سر لری داغین فارش اسی آغا حادیث شوروں کا چی کم دا معاملات محضو سر تعلق لری دا ترتیب دا عام فقہا محدثین و کرامنا بدل کرد فقہاء کرام و محدثین اعظام دا عبادات و نفس نکاح ذکر کے متعلقات دائے نکاح معاشرہ دا من وجہن و عبادت دا من وجہن او دا خالص معاملات مخککرہ علماء شید دراز پکیدارے کہ دا معاملات و ضرورت طبعا مقدم دے فراس کاک لین دین دا مخی رازی دا نکانا دا نکاح ضرورت طبعا مقدم نہ دے او دا اکل او دا شرب او دا جامو مقدم دے او دا اکل او دا شرب او دا جامو دا حصول لپارا معاملات تا ضرورت دا دے وجن دا رسیزونا چاہا مقدم دی طبعا مخی ذکر کردا رسیزونا چاہا مقدم طبعا ندے دا بیع معرفت او دا حلال او دا حرام دا دے زیاد ضروری دے امام محمد سے بارفن کی تقریباً تصنیفات تھی چاورتا استعمرگر عبداللہ مبارک پر کتاب الزہد کی کتاب لکلی زہد تصوف و زہد توید و سلوک تا اور تا پر زہد کی سندی لکلے امام بیع کی کتاب لکلے دیکھا دا بیع و دا شران زیاد زہد تا کہ سڑے دا معاملات و درستی معلومت قسم دے کہ یو سڑے در کرتا لا الہ الا اللہ وی و لین دین سیدی ناریس فیدنی دا لین دین صحت او دا حلال و دا حرام و تمیز کول دا نوافل او دا ذکرون نزیاد ضروری دا ذکر مستحب شیر فرض نوے او نوافل مستحب دی او دا معاملات و درستی دا فرض دا نو امام پا معاملات کتاب لکھنے نہیں پا کتاب البیوع کتاب البیوع بیع معاوضت المال بالمال بالتراضی وقولی وحل اللہ البیع وحرم الربا دا کافرانو بسوالو ستاسو ربا تا حرام وینو بیع خراوات لکا دا ربا پشان علور خبر کولا یعنی ربا خربا جائزہ دا خود بیعم جائزہ حال دا چی بیع جائزہ رو ربا حرام رو بیع کم گٹھا یو ربا کم گٹھا بیع کے گٹھا تائیوز دا یوشی تو غیوالی پا 10 روپے خرسے کی پا 6 روپے دا زیادی پا عوض دا غمیخ کی دا ربا کی عوضی بلا مقابلے
10 روپے میں در کے خراب شل برا کے دا لس جاتی پائے اور دس کیا لے وَأَحَلَّ اللَّهُ بَيْعَهُ وَقَوْلِي إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً حَاضِرَةً تُدِيرُونَهَا بَيْنَكُمْ دیدوار آیتنوں کے دیتے اشارہ کی کہ بیع و تجارت روانے باب ما جاء في قول الله تبارك وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض دام دا جواز دا بیع دا فارا ذکر کئی کہ عبادات و نفارش بیع و شراط متوجیشا اللہ فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ابو ہریرہ بعد اعتراض کتا تو دمرا حدیث سنگا یاد دی اوی مہاجرین مپا تجارت کی مشغول ہوا نسوار مپا زمیندارے کی اوزم مپا صفہ کی پروتو علامل عبتنی لدی دو مطلب دی کفایت پمکو پا مالک دقیق گے یعنی زمان خدا و نملو و نمکور و نمائچ زمان خیٹو گے مرین بستا نما بطول اوقات دا حدیث دکور و تصفون یا ملے بسنی ما حدیث دکول پا مالک دقیٹے سمرہ ممیز دکول ممی نبی یوزل حضور مبارکی کا صادر چاہے اڑکا نبی بصیرنکی دقا مخالہ کی مسیرنکی او مخی تیشو چیر اس تنری رشوی ودا ذکر دا خاص دے نفع دا عام نکی انا وفي قال حدثنا وليراني قال أخبرنا كرمان عن الزبري قال أخبرني سعيد بن المسيب عبد الرحمن بن عوف پر تجارت کیوں انا وهو سلمة بن عبد الرحمن دا مخ کی ابواب چیزی کرنا دا اکثر فضائل و آداب دی دے پکی یو دو دریز اگران مسئلے رازی نوائی تبا خیال کرے شام قال إنكم تقولون إلا ما أوريت دا خموئے کنا وعدش حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن جده قال قال عبد الرحمن بن عوف لما قدمنا المدينة أخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيني وبين سعد بن الربيع فقال سعد بن الربيع إني أكثر الأنصار مالا فأقسم لك نصف مالي وأنظر أي یہود بازار و زرگران خود پکی خجور خرطول پٹوکرے فأتى بأخذ وسم قال ثم طاوى فاصل غدو واسع فما لبث أن جاء عبد الرحمن عليه أثر سبد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حضر دا اڈو کی دسترو یا نواد دا زعم نواد دا زحب خاص سے کوا او چه وزنشن وزن کی فرق رازی قیمت کی فقال لهم لو دا تحقیق دا فار رازی خودل دا تعظیم دا فار رازی کہ وسطین گڑا لال کا شاک کی دا تیر تانیس نوی خواہ لیتا تیر وحدت کوئی نو گڑا و گڑی دوار تشاتن ہوئی شامل وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا احمد بن انس قال قدم عبد الرحمن بن عوف المدينه فقال عبد الرحمن بينه وبين سعد بن الربيع الانصاري وكان سعد غانما وقال لعبد الرحمن يقاسمك مالي نصفين وازوجك قال بارك الله لك في اهلك ومالك دلوني على السوق صلى الله عليه وسلم نحو پیدا زیاد بانگ زیاد لنگ لگول پر سڑی بانے مانا دی اور دی چا سرم لافتو ناوی سرم نو بخواہ و رنگین جانے کا اچھا رنگونا بو نو قلو کی رنگ شو دا خضر جامو رنگ پا دقاتل پا جامو ہے قال يا رسول الله تزوجت امرأة من الأنصار قال ما تبت إليها قال نوات بات من ذهب دا خاص سکرہ دا اڈو کی پشان باوا اور یا پا خضر دا نوات دا زعمنا دا بے سکنا دا یو کی سکی خاص او بل قیمت یاد انا قال اولم ولو بشات وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان دمر بے تکلفو چی حضور پاکم تنر خبر کرے دوادر انا قال كان قوقاظهم ومجنة وذو المجاز أسواقا في الجاهلية فلما كان رسول الله فلما كان الإسلام فكان من تأسهم به فنزلت ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم في مواسم الحج فقال دا مستقل بازاروں میں نو مانڈے ہوئے یعنی دا خلق مانڈے کیا نا اتوار بازار جمعہ بازار دا شان بل حج دا روزو نا مانڈے مخی لگے دے باون القرار بین والقرار بین وبینهما مشتبهات دا کتاب الایمان کی منویلو حلال چیزی قطعی واضح دے حکم دارے
چې کولې روا دي او حرام چې قطعي دي واضح د حکم د هغې چې کولې ناروا دي خو په منځ کې ډېر مشتبه څیزونه وي د مشتبه تفسیر مې هلته 15 څیزونه ویلي وو که درته یاد وبه قال حدثنا محمد بن معنا الحلال بینه ما ته وی د دین د ټولو بنا په څلورو احادیثو ده یو ده عن ابن عون عن الشعبي قال سمعت النعمان بن بشير سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا ابو فرد عن الشعبي قال سمعت حضور مبارک وی چې مشتبهات نه سړی ځان ساتي نو د حرامو نه به خود ساتي او چې سړی د مشتبهات ارتکاب کوي ځان له په حرامو کې معافي کېږي التشبیه مشتبهات 15 تعریف اول لا ما تعارض فيه الادله دیم مختلف فيه الفقهاء والائمه دریم ما يكون حلالا من وجه وحراما من وجه سلورم غلو في المباحات پنځم مکروهات لکه نسوار او سګرټ باب تفسیر المشبهات مشبهات مشتبهات شبهات دا ټول الفاظ یو مطلب یو دی حسان بن ابي سنان وایي ما رأيت شيئا احول من الورع دا پرهیزګارۍ نه آسان شي نشته په ورع باندې احتیاط کول څه شی دی ورع څه ته وایي دا ما یریبک الی ما یریبک شکی سیز پریدو پا یقینی سیز عمل کوا ورع دیتا ورع نوی آسان شی نشتے ما دا خپل استاد صاحب نوریدی چې مولانا قاسم صاحب وی پا تکلیف پا کولو دے عمل کی کپنو کولو کی پا کولو کی یو کار کے اچھو اینے کو نو پریدو نو پری خودل ذکر آسان دی چې دے کے تاکتے میں کوا نسوار مکو سگرٹ مکو پتندر رہے نوی دو ورعنا زیاد آسان شی نشتا دا ما یریبک الا ما لا یریبک شکی سیز پریدا یقینی سیز بان عمل کوا وفي قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان قال اخبرنا عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي حسين قال حدثنا عبد الله بن ابي مليكه عن احمد بن الحارث وګورو دا خدای بیان چې دی شهادت د مرده قبول کوکا ما ته دا د باب د مشتبهات نو دلته په تفصیل ذکر او اخذ جا سړي راغی چې مال او پلان کې له تی ورکړل یو نو حضور مبارک حد الفاظ هو وتبسم النبي قال كيف وقد قيل دا حضور دا وینا دا باب دا ترک دا شبهات نو چې شبه پکې رااله یو شزینه رااله او تاسو وایي چې تعالی استاد خزل ماته درکړي نو پرېدا نو حکم دا حضور دا باب دا دیانات نو او دا ترک دا شبهات نو ذکر چې اخذ نرا هرنا نه چاګ دا وکړه دې د مستفتی په شکل لا انا وكانت تحته ابنة أبي إيهاب التميمي وبه قال حدثنا إمام قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة قالت كان عقبة دوز دا فراشا مسألة فتح مکی کې درته ما ویلو نو حضور مبارک دا الک د چاکا دا عبد بن زمان دا غیک خبیبی تا وی ستی پر دا کوا دا پردت کوا ذکر دا غشکل دا زانی پشانتے ہو نو خزان خداغی ضرور کو نو پکار دا چی ضرور روح چی خلدیم رور چکم ذکر دا خور و سودوی بی خودی توی تتی پردہ کوا دا پردی حکم دا باب دا سنو دا باب دا ترک دا شبہات ہونا لیکن مشابہات اجاسا دا فراش مسئلہ تمویل شم ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم عن ولد الانفراج وللعاهر والحجر ثم قال التوبة الانتظام عن زوج النبي صلى الله عليه وسلم لا وینا دا حضور دا باب دا ترک دا مشابہات اللہ لما رأى من شبهه بعصبة فما رأى حتى لقي الله عز وجل وبه قال حدثنا ابن الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن أبي السفر عن الشعبي عن أبي بن حازم قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن المعراض فقال إذا صار بحده معراج خلخلی کہ پتیرت طرفو لگی پچکا نو علال دے کہ پسٹھیو لگی پپلن طرف نو مردار دے وقیز انا
وإذا صام هذه فقتل فلا تأكل فإنه وقيد. قلت يا رسول الله قتلك اليوم. نسپی علیکم خکار لخوان تا بلسپیم ولاری او امانی لے گلے میخ و پتن لگی چی کم سپی خکار کردے میخ و لیکن شبہ فکر آنا چستا سپی خکار کردے کاغا بل البتہ کاغم دا مسلمانی و بسم اللہ پیوین متک و آغا دا مجوسی یا پتن لگی چی اچھا سپی دے باب ما يتنزل من الشبهات. شبہات و مشتبہات یومان دا شبہات و دا زین ازام ساتا سید الکائنات بجماعت تراتن و فجر و پلار پرخوا یرا ویکدان دا صدقی نوی نو ما بخور لیوا و خلق با صدقی رو لیکن جماعت دا خجرو وی صدقہ فاغن خورا شبہ پکیوا زانتی اتان النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من لم يرى الوساوس وسوسي اس پیش کی نہیں وسوسي او د شبو دا فرق ہے کہ مشتبہات سنت ہوئی جس منشا لری خارج کی او وسوسہ ایسے ہوئی جس منشا لری لیکن اس سے خصابہ ہم نوحا نروڑے پدی غلق شید چی چرت زغلان ساروی خرشی شید چی دی قسام بسم اللہ نی ویلے ندی سے منشا نشتا ذکر ظاہر مسلمان دے بسم اللہ دے پیویل و ظاہر دا چی بے و شران دا مسلمان مال ندی تو وسوسو باندے عمل نشتا دیکھو پوبو مودسن کے شیطی چاپا کی لاس والی وبه قال حدثنا عن وسوسی تو چیز منشا صحیحا نلری او مشتبہات و شبہات آئی تو چیز منشا لری کمان شخص صحیحہ دا شبی ونو ٹک تزان تساتا اور کمان شخص صحیحہ دا شبی نوانو آغا وسوسیوی پا وسوسو آمن نشتا قال حدثنا ابن عيان عن الزهري عن عمر بن تيمية قال شك جو سڑے وئی ویسے مانزتا ولانا دا سے معمولی سودا میں شید جیسا بات رانا نہیں ہوتے نو حضور وئی پدر سودا آمن مکاو لیکن بے خبر دا وسوسو دا وازار تک فلوشی دا ملک کو جدا شیطان دے یعنی تا خنزب وئی دے اکثر دے شیخان دبرے سر ویختی کہنا دا چراک آگی چراک آگی نو دیوی جوڑی دا ما بعد ہوا تک اب بعد نہیں ہوا تلے ویخت والا راک آگی شیطان دے سر کو دے الخناس دے مقشنات پیران دو کا کئی صوفیان دو کا کئی شیخان دو کا کئی لیڈران دو کا کئی ملیان دو کا کئی ملیان پدے دو کا کئی تب تقاضا لتغایر کئی علیکم بسنتی و سنت اللہ پاتشو نو دا چسو کوئی سنت دا خلفاء علی سنتی چی رسول اللہ مبارک سنتی نو دا غلط آوہ ذکر چی دا خلفاء ذکر کردے حضور مبارک آپ لفظ دا سنتی جدا ذکر کردے آبے تخصیص دا خلفاء کردے آپ عطفی ذکر کردے نما خبرو تخیال اللہ بعض ظاہریہ و غیر مقلدین ہوئے چی دا سید الکائنات سنت کو ضروری دی خدا خلفاء راشدین و دا سنت اتباع مستحب علا یعنی حکم خفیف دے دا فرق کئی منی خدا دے اتباع ضروری ندا مستحب علا اور دا سید الکائنات دا سنت اتباع ضروری دا دام غلط توجیہ دا ذکر حضور مبارک فا علیکم ویلے دے علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین او حکم دا معطوفین و ہمیشہ یوی لکا جاءنی زید و عمر راکبین ندوار راکبین و علیکم غرصر چمخ کی ویلے دے سید الکائنات علیکم لازمون سے پزان سنتی و سنن علیکم خدوار سر تعلق لری پا یو شان سیغا و پا یو لفظی ذکر کردی نو داویل چی سنت دا مصطفیٰ و سنت دی اور سنت دا خلفاء و مستحب دی دا فرق خود حدیث نمعلومی گی دین دارا
کہ عمل خود ہر صحابی مستحب دی چی اتباع اور پسکے دے خلفاء والی یاد کری دی سید الکائنات دریم دارا کہ تمسکو لفظ راغلے تمسکو بہا تنگی انہی سے پسی غدا امر او امر چی خالی دا قرینین و صرفی الزام و وجوب تکی سلورم ورپسی وی وعدو علیہا بالنواجس پغاخونی کلکونی سے وعلیکم التمسکو او بالنواجس دا طول قرینه دا دی چی دا دوار حکم یو شانتے دے دا سنت دا مصطفیٰ او دا سنت دا خلفاء راشدین و مبارکو دا فرق پکی کون دا دا حدیث نا خلاف دی چی دا دری خبر میاد اکرے اس راشے عمر فاروق صحابہ کرام را جمع کرد او پا یو خلیفہ نشی روتن وی نعم البدت هذه دیر خبدعت میں روان کر نو سوال دارے چی دا تراوی خود حضور مبارک نا مواظبت حکمی سر ثابتے وے او ترغیب قولی کرے او دا خلفاء عمل لے نو دیتا بدعت والے وے عمر صاحب جو ورطا بدعت ویلے دا بدعت پا مانا لغوی سر دے نہ پا مانا شرعی سر یو نوی کار میں شروع کر ذکر چی طول جمع او بے مستقل یو جماعت دا نور آگلے حضور مبارک ندرش پیر آگلے دے بے خبر پاتے وا یو خبر چی ختم شی و بے دوبارہ تازہ کی او خلق پر آجمع کی و روان شی او طول جماعت دکی نو دیتے بدعت ہوئی لغتان نشرعان لیکن بدعت شریح دینا حضور کرے دے عمالا صدریش پہ او قولا نے ترغیب کرے دے او ثابت دے او پخپل عمر فاروق خلیفہ راشد دے نو دا دی عملونو تخو بدعت شریح نوی لکی گی نو دا دی بدعت منا سمانا دا نعم البدت هذه دا محکل بدعت روان کا دی خپل کارتے تواضعان بدعت ہوئے کہ خدای دا نوی کار دا دو دلا سواشت یو خبر پاتے وا ایرا وا نو دی خپل جمع تا چی صحابه را جمع کرن ایو عمل نو دیتا بدعت پای کہ دا بدعت شرعی مراد بدعت نا شرعی مراد کیا خو مضمون دے نو سنگا عمر فاروق اور طول صحابہ دا بدعت باندے اتفاق کرے دا نسبت دا سود صحابہ و کرامت و خلفاء طول پا بدعت شرعی کی نو دا دے بدعت نمراد بدعت شرعی نا دیکھا بدعت لغوی دے یو ایجاد دے یو بے دے یو عمر شو او تواضعن وی زانے رزق خدای پاک دا اللہ زما دا اللہ صدا بدعت روان کا ذکر دا روان کا امام ابو یوسف دے امام ابو حنیفہ نا تپوس کوئے عمر سے دا سوکڑا وی لم یکن عمر مبتدعن عمر سے بدعتینو دا سے جاہلان پا دنیا کی تیرشی دی پا یورے پس روان شنو بے خدای پاکی پسترگو پردے راوری نا عمر صاحب تم بدعتی ہوئی یو سڑے عمر صاحب تم بدعتی ہوئی نو پاتے سشو آگا سر ہو کلام ساخت خود پونے نووت نو دا بدعت لفظ چا عمر فاروق ورطویلی دی دا بدعت پمانا لغوی سر دین شرعی دیکھا دا حضور نا عملا ثابت تی دا حضور نا قولا ثابت تی او بے طول صحابور سرکی او دا عمر فاروق ارادہ و عمل اخو بدعت کے نرے داخل اخو سنت الخلفاء کہ دا نبی کریم نا نوی ثابت نوام دا خلیفہ راشد عمل تا بدعت نوائی سنت وائی علیکم بسنتی
وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. منتب استاد صاحبه کو سوک تراؤ تا بدعت پینو زخیر دے منگا بدعتیان سی منگا عمل کو چی اب عمر فاروق کرے لکہ امام شافعی سے اب تو بچانے تا آل رسول دیر زیاد وقتی تا شیع و رافضی سب ناغی و شیر ہوئے وین کان رفضا حب آل محمد فلیشہد الثقلان انی رافضو کہ شیعتوب دیتا ہوئی چی آل رسول خوخی نو طول جہان دے گواشی چیز شیعہ دکا آل رسول خود منگا طول خوخی نو کو سوک دیتا بدعت پینو منگا بدعتیان سیدہ زمون دا بدعت بسر و چشم قبول لے ان کان رفضا حب آل محمد فلیشهد الثقلان انی رافض. دارن بے خبر ہوئے در چردن تمہیں ذکر کرا دی بیعت نمراد بیعت لغوی شو اور دا مخ کی خبر و تحییٰ اللہ رہے. دیما جملہ عمر سے بپخفل جمع کی نکینا دیکھا دبا اگت خیرت بے اور امام بمختصر بے قوم لحاظے کا اور دبا سوکے کولا دا خاص نو گردی دبا چرت بید برکاتا اکرو نو بے پارامو نو بے بل بید برکاتا اکرو یو رز راغ دا خوشحال شکر دی مسلمانات خدای پاک زمان پلا اسرا جمع کرتا لیکن جمع خونو مخی کرا نو دا جمع خودو شروع کرتا نو دا اخپل عمل تا توازوان بدت پاک نو دا عمر سے پدی جملہ کس مطلب دے دی خبر دار چویلی دل کنا خلق پانی پا فوکو لتلل جماعتنا ورطوائی یو دلوت بیتا نبیاوئی والتي تنامون عنها افضل من التي تقومون وآغا وقت تاسو پکیو دپراتے دا بہتر دے دا دی وقت دا چکم کی تاسو قیام اللیلو کو مراد دلدکی دونا کم مراد دے خلق با اول کی کون او دا مراد آخر دا شپیو دا مطلب سدے دا علماء درے مطلب بیانے یو حافظ ابن تیمیہ بیان کرے یو مولانا رشید احمد وہی بیان کرے یو شان مرشا سے بیان کرے. حافظ ابن تیمیہ دا کلام خلاصہ دارا چکل یو شی غرئی پہ اعتبار دا ذات سرا او بالمفضولی کمی ہو کل دا مفضول دا عوارض دا وجن افضل شدا غبلنا ویدی کی شک نشتا چی رستے پار دا شپے غورا دے ذکا وقت نزول لخوے پاک او وقت قبل دون دعاگانو دے او وقت قبل دون دعا عبادتونو دے خو اب چونکہ طول اشپا خلق دریدینی شی آنا پا آخر اشپا کی را رسیدی شی نا عمر سے برتوئی چی اگر چی پہ اعتبار دا ذات طرف رستے پار غورا دے استاس رضا پارا دا رنبے حصہ غورا دا نا مقصد تحسین دا عمل دا دیدے چتا سخه کرے ذکا اگر چی رستیش پا غورا دا استاس دا پارا دا رنبے غورا دا ذکا چی طول خلق رستیش پا کی طرف دینشی ما شمان زنانا سڑی چر طرف دیش وی اگر چی غورا خورستے پار دے استاس دا پارا رنبے پار غورا دے رنبے ایسا نا مقصد دا عمر فاروق تحسین دا عمل دا دیدے لکہ ماسوتن کی تاخیر سلس دلیل پورے غورا دے پہ اتفاق دا امت
وکسلس دلیل پورے رستکین و خلق دا جمعین تقتی خلق دا پاتی کیگی نو دے اول دش پہ ورده لکه دا مونگا چی عام خلق نو کلا مثلا یو جمع دا پور کی ماسپخین دستو ورده خود دفتری خلق تے اغیی که رستی وقت سارے ناغی نجمع زی کورون تزی ناغی دا پارتا پا اول وقت کے کوا دا عارض دا وجه ناغی دا پارا اول وقت ورا شو نو سلس دلیل تیم سوا چتوے درم پار دا شپے کے کم بے بخلقو دی جمع بتنارش نو دا خلق جمع پر خودون خدا خدا چی پا اول وقت کے ہوکا نو دا عمر فاروق مقصد داو چی اگر چی رستے وقت ورا دے استاس دا پار رنبے وقت ورا دے زکا جمع بیراتین شی وی واللتی تنامون آہا او آقا وقت چی تاسو پکی ادف راتے آقا بہتر دی دا دا وقت نا چی دا تاسو پکی ولاری ہے استاس دا پار دا وقت ورا دے نو دا مفضول افضل شد عارض دا وجنا او مقصود دا عمر ترغیب دا دیدی چی خمو کرل تحسین دا عمل دا دیدی چی خمو کرل اور حافظ ابن تیمیہ ابن قیم دا شلو رکاتو تراو قائل دی طول مسلور وارا مذاہبا حنبلیان لیا ہوئی بعض مسئلوں کی شذوذ اختیار کرے دے خود دے مسئلہ کے نہ تراویح شل رکعت ہوئی دارے دا چاشوا دا حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ دے مرے دا مولانا رشید احمد گنگوئی سے آگا ہوئی کہ مقصود دا عمر فاروق ترغیب دی پا تحجدو کی پست تراؤنا تراؤیم پھوکڑے و تحجدو کی تاسو دا پاتی ہے نوی پکار دا کہ تراوی کوئے نو تحجدم کوئے ذکر تراوی پا اول دشپی کی گئی و تحجد پا آخر کے نو دا کم چی اول منزو کے دا دینا غرستی منزو ورہ دے گورے دا تحجد و تراو پا منز کی پسلور و خبرو کے فرق ہے یاد دارے اول دا چی تحجد پا نست قرآن ثابت ومن اللیل فتحجد به نافلتا لک عسا ان یبعثک ربک مقام محمودا او تراوی پا سنت دا مصطفیٰ ثابت دی دیم فرق دا دے چی تحجد پہ ابتدا کے فرض و پا نبی کریم و پا امت وارو نو دے اگا فرضیت منسوخ شو نو سو کوئی دا نبی کریم و دا امت وارو نا سو کوئی پا نبی کریم پاتے و پا امت نفر شو علمان سیکون منکم مرضا وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ فاقرؤوا ما تیسر منہ نو تحجد دا فرضیت نا سنتیت تراغی منسوخ شو فرضیت اور تراغی خدا اول نا سنت راغلی دی آغی کے نسخ نظر آغلی درم دارا کہ تحجد کو حضور مبارک طول عمر کری اور تراغی صرف دریشتی کری سلورم ادارا کہ تحجد پا آخر دشپی کی گی اور تراوی پا اول دشپی کی گی پنزم فرق ہم دارے کہ تحجد زان لمنز انفرادی کور کیوں درے گا اور تراوی اجتماعی عبادت دا پا جمع آنے حضور مبارک درش پی دا جمع منز کرے دا فرقون شقا تحجد پا نست قرآن ثابت تے تراوی پا عمل دا مصطفیٰ اور پا قول دا مصطفیٰ زین تحجد فرضیت منسوخ شوے دے تراو کے نسخ نظر آگا
دریم دا چې تهجد د ټول کال سره تعلق لري، تراویح د رمضان سره. څلورم دا چې تهجد همیشه حضور کړی دا ما مسله او تراویح صرف 3 شپې کړی. پنځمه دا ده چې تهجد انفرادي مونځ دی او تراویح اجتماعي مونځ دی. نو چې دا خبره مې یاده شوې نو د مولانا رشید احمدي ګنگوهي صاحب د توجیه خلاصه دا ده چې عمر صاحب ورته ترغیب د تهجدو کوي پس د تراویح نه، چې تراویح فوکړې دا خو کړل خو ګورې هغه اصلي وخت هغه دی، هغې کې ګورې مونځو کې نو وایي والتي تنامون عنها، هغه مونځ چې تاسو ته ویده پاتې یې هغه بهتر دی د هغه مونځ نه چې تاسو یې په اول د شپې کې کوئ. نو هغه آخري مونځ چې دوی ته ویده پاتې تهجد دی او دا چې کوي نو دی تراویح دی. نو مقصد ترغیب دی په تهجدو کې پس د ادا د تراویح نه. دا یاد لره چې تراویح دی کې نو تهجد هم پکې شامل شو، خو که دې مخکې کړي نو تراویح جدا دی تهجد به جدا شي. تهجد د پشمنی مال کې خوري او تراویح ماسوتن نه پس. تهجد کور کې راغلی دی، تراویح په جماعت کې راغلی دی. دیم فرق دی. شپږم فرق تراویح جماعت کې راغلی او تهجد کور کې راغلی انفرادي عمل. نو خلاصه د توجیه د مولانا رشید احمدي ګنگوهي صاحب هغه دا شو چې مقصود د عمر ترغیب دی په ادا د تهجدو کې پس د ادا د تراویح نه. دواړه مونځونه کوئ نو فرق باندې پیش وکړه. الحمدلله. دریم توجیه د شان مرشاد صاحب دا ګورې ټولې مې د استاد صاحب نه اورېدلې. شان مرشاد صاحب وایي مقصد د عمر صاحب په دې کلام کې ترغیب دی په تطویل د تراویح کې. دومره زرم تراویح خلاصې کړې پکار دا چې شروع کړم مې چې ډېر قرت هم پکې ویلې وې چې آخري شپې پورې رسېدلې نو دوی چې راووتل زړه راووتل تراویح خلاصې شوې ورته وي دا څه چله شوې دا خلک فارغ شو. نو دغه وخت کې وي والتي تنامون عنها، هغه وخت چې تاسو پکې وده پراته افضل من التي تقومون، هغه بهتر دی د هغه وخت نه چې تاسو پکې ولاړ یې. مقصد د آخر وخت نه کوم یو دی؟ آخر اللیل، او دوی به ودرېدل په اول د لیل کې. نو مقصد د عمر فاروق دا دی چې مونځ به مو اوږد کړی و، لنډې تراویح مه کوئ، اوږدې تراویح وکړئ چې وخت حصه پکې ډېر راشي. په اول کې بس ځان هم خلاص کړو بسترو ته ځان نسوی، نو هغه آخري وخت چې بهتر دی هغه خالی پاتې شو. نو درې توجیهګانې شو. ابن تیمیه وایي مقصود تحسین د عمل دی د دوی. مولانا رشید احمدي ګنگوهي مقصود ترغیب دی په ادا د تهجد. شان مرشاد صاحب وایي مقصود ترغیب دی په تطویل د قرائت او د قیام اللیل کې چې اوږدو کې. دو خبرې ختم شي الحمدلله. درېمه خبره دا د عایشې حدیث دی په آخر کې. عائشہ بی بی نے ابو سلمہ تپوس کئی چې بی بی قربان حضور مبارک په رمضان کې څنګه مونځ کوو؟ وی رمضان او غیر رمضان کې د 11 رکعاتو نه زیات نه دی کړی. اوس خو مونږ تراویح شل وایو او عائشہ بی بی حضور مبارک 11 کړو. دا یاد لره د عائشې بی بی د کلام مقصود
اگر صلاة تحجد دن تراوی بسائل شبہ داوا کہ دا حضور پر صفت کی راضی کہ کانا یجتہد فی رمضان ما لا یجتہد فی غیرہی، رمضان کی بے عبادت دیر کو پا نسبت دا غیر رمضان نورت وہی چی قیام اللیل کنی تحجد بے ہم دیر کو وینا تحجد کی فرق نظر آگلے نمرات تینا تراوی ندی مرات تینا سدی دا حدیث مبارک دا سر تعلق لری دا صلاة تحجد سرا نو دا پا تراوی تدبیق کول دا غلط تی دا دی قرینہ سدا چی مرات تینا تحجد قرینہ داغا چی رمضان و غیر رمضان دوارے ورطیات کان لا یزید فی رمضان ولا فی غیرہ علا احدا واشا آگا منز چی پا رمضان و غیر رمضان کی آگا کم منز دے تحجد دے کے تراوی دے نو آگا تپوسم تدا کئی چکنی رمضان کی خوب حضور مبارک پا نور عباداتو کی مبالغہ کولا نو پا قیام اللیل و پا تحجد کی مضافہ کرلا وینا رمضان و غیر رمضان کی یو شان منز کرلے نو آگا منز چی رمضان و غیر رمضان دوارو کی ادا کی آگا کم منزے تحجد تراوی ندی دیر غیر رمضان ذکر تا ساجد کمرات تینا تراویح وینو غیر رمضان والے ذکر گئے یاوا بے مدار فرض کا کہ تراویح تمرات یعنی اول شپے نو دا یعنی عام کو حدیث مبارک مراد دا عائشینا عادت عامد مصطفی عام عادت شریفہ دا غیسو یول سرکاتو لیکن تراوی اغینے بھی کرے تراوی صرف دریش پی کرے اور اغیم پا جماعت کی کرے اور اعتکاف پا حالت کی کرے اور صحابہ اور پسنیت تغللے نمرات دا عائشی عادت غالبہ دا مصطفیٰ رے اور عادت غالبہ دا مصطفیٰ دا تراؤن علاوی عزیزے کہ تراوی خو صرف دریش پیشی ہوئی دی عادت غالبہ دا دریمہ دارا کہ دا حضور مبارک دا تراؤ عادت دا دریش پیچی کردی فیو صحیح حدیث کی نظر آ رہے دا وقت ذکر دے چی پا اول اشپا کے قوم تے مسکو نو سلس دلیر اولا پورے ہوکا بے پا دوے مشپا کی چوکو نو نصف پورے ہوکو شطر اللیل بے پدری مشپچیو کو نو قطع تخوفنا الفلاحا منصر یرا شد پیشمانی دا قضا کی دو نو پسلور مشپیونک نو پسی حادیثو کی دا تراؤ ذکر دے دا وقت دا عدد نشتا وقت ذکر دے کہ نبی کریم اترکاتا کول نسلورما نو عائشہ پہ انکار وانے نکی پا عمر فاروق چیز سیب دا سکے بدعت روان کدا زان عائشہ خم پا دا غموز کی شامل دا او یو صحابی پہ اعتراض وانے نکی دا حدیث کو مشہور و معلوم و طول صحابہ ہوتا کہ حضور مبارک دا تحجد من یول سرکاتا کرے عمر فاروق والی تی مخالفت کئی اور صحابہ کرام ورسر والے موافقت گئے اور عائشہ پہ انکار والے نہ گئے عائشہ کہ جمع کی نہ دا شامل نہ حجرے متصلہ دا جماعت تارا فرض کا کنی شاملہ کہنے غیب تمریم داری پسی مسکو عائشہ پہ انکار نہ گئے ہمارے فاروق مخالفت والے گئے اور صحابہ اثر موافقت والے گئے معلوم اللہ سے تراؤم جدا ہے
آغی دا تحجد مزیاد کرده یا عادت غالبه ذکر کرده. حدیث راغلی دا تراو دا عادت پبارک خودوار ضعیف دی. یو دا جابر حدیث تی چی حضور اترکاتا کرده، یو دا ابن عباس حدیث تی چی حضور شلکاتا کرده. خودوار ضعیف دی. ندیوی حدیث دا غیر مقلدین ہوئی، حدیث دا جابر مانے با عمل کو ذکر موافقت دا حدیث دا عائشی سراوے چی دری ویتر دی وطلاسی مموی دا خبالے وی چی دا عائشی حدیث پا تراؤ کی راغلے یاوان دے عمل پا عبادات و خفاقتا و ما ثبتا فی سنت ورک دوام درم دا چی منگ عملاً گورو دا عمر فاروق نشل لکاتا نقل دی جابر حدیث یا متروک تے یا یو حضور عمر فاروق یوش پکڑے ذکر کہ جابر سے حدیث تی کو دا شل لکاتا چا جوڑ کرل موخوینو چی تواتر عملی اپا شل لکاتا راغلے لکا ترمیزی کوئی چی اکثر اہل علم پدیدے چکم دا عمر و دا علی صاحب نا نقل دی شلکاتا ترمیزی کہتے ہیں یاد دکھا ما یو غیر مقلد ملاتوی و غیر مقلدین اغا معصوم گنی و زمان استاذ و دے معصوم نگا ورسرانہ احسو ناغوی عمر صاحب شلکاتا ندی کرے نو ما ورطوئے معدبو اتا دا ما مشر استاد ما وی خصب دا خلفو راشدین ندی کرن دا خلفو زمانہ پا سن 40 ہجری ختمی کی 40 کی نب علی صاحب شید آمون وینو دا امام ابو حنیفہ دا زمانے نا دا مالک و دا شافی دا زمانے نا شلکاتا پا حرمین کی روان دی نو امام ابو حنیفہ سن 80 ہجری کی پیدا شوید اور مالک صاحب سن 93 کی اور شافی صاحب 150 کی اور امام احمد صاحب 163 کی ہما وقت ابو حنیفہ یاد چاگی زمانہ کی اگی خوی شلکات دی دا سن 40 ہجری و دا سن 80 پا منس کے دا سلویخ کال عرصہ چرا دا تراوی چا شل کرے دا سے شخصیت پہ اسلام کشتا چدا قول طول علماء منی و طول امت منی ایچا خلاف نکا شافی سے بھی کذا وجدت علماءنا فی بلدنا زمن پا وطن کے مکہ مکرمہ کیا غوثے دا ہاں کذا وجد ترمیزی کی میاد دی کنا وجدت علیہ اہل بلدنا ما اہل بلد دی دلیل جی شلکاتا کئی شافی سے بھی اور مالک سے شپک دی اشرکاتا و یہ نشنو نا حکم چا قول نکر ایبا پکی سلو رکاتا نفل کو نو دا چا شل کرل چتوے عمر ہاں نو دی سلویخ تو کالو دا غمودکی دا سے شخصیت سوکتے چاہ دمر لوی بیدار چوکو اور طول امت پہ خاموش شدی اور چپتی اور یہ تاریخ کی ذکر کی گی نا چی دا شل پلان کی بادشاہ زیادی کرل وہ ترکات ما توی دا خماتا ندا معلوم دقشان پیرات معلومی گی دا چی دا خلافوں آقا حیثیت ہو چی دا بھی خبرہ کی چارا عثمان سے دا جمعہ دریم ازام زیاد کا چا مخالفت کرد اور طول امت کرا عمر سے شل لکاتو کہ نبی کریم فرض کنی کرے ہم تو شل لکاتو دو کو سک چا مخالفت نکو ذکر دا خلیفہ راشد عمل واجب الاتباعی گنا
هغه شخصیت چې ټول امت یې مني او هغه شخصیتونه چې څوک ته مخالفت نه خوښوي هغه خلفای راشدینو معلومه ده چې شل رکعات د دین روان دي کنی چا خو به مخالفت ها عمر صاحب شل رکعات شروع کړ او عثمان صاحب هم شل کوي علی صاحب هم شل کوي یو هم ته مخالفت نه کوي معلوم اللہ سے کہ عمل دا خلفاء دے دا سے معلومی کہ دا جابر سے حدیث من معمول بھی گنو اور دا ابن عباس ہم خدا حضور مبارک پسی حدیث کی اتمیوی دا تراو عدد نہ ذکر دا وقت ذکر دے یوش پہ ثلث دا لیل پورے اکر یوش پہ نصف پورے اکر یوش پہ پشمنی پورے اکر دا سے معلومی چی پڑنبیش پہ 8 رکعات کردے پدے مش پہ 12 رکعات کردے پدرے مش پہ شل کردے آخری عمل دے ابن عباس دے انما یوخذ بالآخر فالآخر من قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفیلہ وامرہ فآخری عمل با عمل کی نخلفاء فاغرستی عمل با عمل کی جابر سے چویتی کردیم ٹکتا وہ پڑنبیش پا بعض روایتوں نے 12 معلومی گی پدے مشپا اور اس کی نسے معلومی گی شل کارتا دیو جن سلورو او مذاہبوں کے مسئلوں کی خلاف شتا پا دیرو کی تراو پا عدد کے پاکی خلاف نشتا طول شل کارتا اس بعض غیر مقلدین تکی مسئلہ خدا اس پیدا شوی وفادانو